سخن هفته. لطفاً با چینل ما مشترک شوید. با سلامون و مو هر کلای کام زروح لالیزه ما و تاسل شمشاد رادیو تلویزیون څخه د تاودو باسونو پروگرام وړاندې کوم. یویش کال وړاندې په همدې ورځ په امریکې کې د نیویارک په ښار کې په دوو لوړپوړو ودنیزو مارکیټونو کې د القاعده شبکې لخوا وایي بریدونه وسول، چې په دغه بریدونو کې 3000 امریکایان ووژل سول. دا هغه پیښه وه چې امریکا ته د دې پلمه په لاس ورغله چې د ناټو په چوکاټ کې افغانستان ته راسي. نن یویشت کاله وروسته خارجي رسنۍ او نړیوال بیا وایي چې د اسلامي امارات په وجود سره دلته نړۍ ته ګواښ موجود ده او د القاعدې دپاره پټنځایونه دلته موجود دي. خالدي صاحب، یویشت کاله وروسته د سپتمبر د 11مې پیښې په تړاو حقایق څه شي دي؟ ټولو ته سلامونه. لومړی تاسو میلمنو ته او تاسو اورېدونکو لیدونکو ته، په امریکا باندې برید وشو، تاسو ویل 3000 کسان ووژل شو، مګر د امریکې په خلکو باندې دا ډېر دوامداره روحي اغیزه وکړه. دا یو نږدې سروې ښیي چې 90% امریکایان چې د دېرشو کلونو عمر پورته لري، دوی دقیق پوهېږي چې په هماغه ورځ دوی څه کول، چېرته وو او څه یې کول. دا ښیي چې دا موضوع په امریکایانو باندې ډېره روحي اغیزه درلوده چې دوی تر اوسه پورې د هغې نه دغه په یاد لري. نظرونه داسې دي چې اصلا دا یوه پلمه وه چې امریکې غوښتل په دغه پلمې باندې لاره واره کړي افغانستان ته د راتلو. نه خو دا خو هر څوک هر تیوریګانې موجودې، دا زه دا نه شم منلی. یو چا خو دوی باندې حمله وکړه، دا خلک چې په امریکایانو باندې حمله وکړه 19 تنه کسان وو، د هغو 19 تنو نه 15 تنه یې سعودي خلک وو، یو دو نور مصري خلکو. دا ټول ځوانان وو، 20 کلله تر 30 کلو عمر یې درلودو، ټول تحصیل یافته وو. په جرمني کې درس ویلی وو، په امریکا کې درس ویلی وو، ټول د شتمنو کورنیو غړي وو، ټول ډېر غوښتلي او پیاوړي اسلامګرا کسان وو، سلفي مفکورې درلودې، د القاعدې د مشر د اسامه بن لادن د افکارو د تاثیر لاندې وو، او د اسامه بن لادن د افکارو دوی ته د منلو ول وو، بدون د سوال نه، بدون د پرسش نه. دا حقایق دي چې موجود دي. امریکا په اړه ویل کېږي چې ستانم خطا نه ورڅخه ځي، مالته دوی په زړه کې دغسې یوه پیښه کېږي. څنګه دوی افغانستان ته د نړۍ په سطحه وایي چې موږ ترهګري له منځه وړو، ما خپل منځ کې په خپل امریکا کې له منځه نشي وړلی؟ امریکا کې د منځه لاړو، امریکا کې په یو شکالو کې هېڅ روسي بل حمله نه دی شوې، همدغه یوازې حمله وو یوه ورځ کې، هېڅ حادثه نه دی شوې. حتی دوی د استخباراتي ادارو د امریکې پس د دې حادثې نه ډېر پیاوړي شول. دوی د بودیجه اصلا لاحده ده. هر وزارت کې چې پیسې موجود وي او خرج شوي نه وي، دوی کولی شي چې دا پیسې واخلي او مصرف کړي. دا استخباراتي ادارو بدون د اجازه نه، دوی دومره قوي شوي دي. نو دا ټول هغه سلونه چې په امریکا کې وو، دا ګروپونه چې دوی د القاعدې سره کوم ارتباط درلود، دومره قوي ګروپونه نه وو. دا په دې شلو کې یویشتو کالو کې معلوم شو، مګر امریکایان رو په نظر په یویشتو کالو کې به دوی باندې برید نه دی شوي. دوی وکولای شو چې اسامه بن لادن په آباد کې ووژني، او اوس څو میاشتې مخکې په کابل کې ووژلو. یو نظر دا هم موجود ده چې هغه تعمیرونه نور له کاره لوېدلي وو، په دې خاطر چې هغه ته یوه میوه بانه جوړه سي باید له منځه ولاړ سي،
او بل هغه يهودان چالته باید کار کړي او اکثریت په دغه تعمیرو کې ولی په هغه ورځ یو نه راغلی. دا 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 خبرې اټ اساس نه لري، اټ معنی نه لري چې دا دا اټ مملکت په خپل ځان باندې دغه سي موهبه واقع نه راولي. دا ډېر په امریکا په سایکو کې دې تاثیر کړي دا حادثه، د پودیرو کورنیو په سایکو کې دې تاثیر کړي، د امریکا په سیاستونو باندې دې تاثیر کړي، په داخلي سیاستونو باندې دې تاثیر کړي. دا د توریزم مسله صحیح ده چې دا حادثه امریکا ته دا پلمه پورته کړه چې په نورو هېوادونو کې لاسوهنې وکړي، مګر دا پلمه یوازې په افغانستان کې و، په بل ځای کې خو نه و. افغانستان ته امریکا یا د ناټو په چوکاټ کې نړیوال د اسامه بن لادن او القاعده پسې راغلي و که نه د افغانستان نیولو ته؟ زه یو خبر درته کوم، هغه شپه چې امریکا غوښتل تصمیم ونیسي په افغانستان باندې حمله وکړي، چې دا خبرې روانې وې په سی آی ای کې چې جمهور رئیس هم پکې ناست و، د وزیر د امریکې دفاع وزیر وویل چې افغانستان کې خود داسې اهداف نشته چې ووایو، لاړ شئ چې عراق باندې بمباران وکړي. حتی دا موضوع دوی ته ډېر اهمیت نه درلود چې افغانستان باندې حمله وکړي، مګر خب موضوع دا و چې باید القاعده باندې عراق باندې پلمه نه درلود په هغه وخت کې، مګر هدف عراق و. ولی اسامه بن لادن په کابل کې و، په افغانستان کې و، خو دا مجبور و چې په دې باندې حمله وکړي، ځکه چې طالبان په خپل دا بلا راوسته که دوی دا قبول کړي و چې دا اسامه بن لادن د افغانستان شړی و، دا هیڅ خبره نه وه. پاکستان و د الظواهری چا امریکا ته خبر ورکړی چې دا په کابل په کوم تعمیر کې ژوند کوي؟ خو دا آیسای ورته ښودلې ده. پاکستان د امریکې خبرې ومنلې کنه، امریکایانو ته اډې ورکړې په پاکستان کې، مګر مونږ افغانان یو اتیتود لرو چې د نورو خلکو سره تفاوت لري، مونږ خپل ځان قرباني کوو د نورو خلکو لپاره، بل چا دا کار نه کوي، پاکستانیان نه کوي. پاکستان پس د هغې نه چې ظواهری ووژل شو، $2 میلیارد د IMF لخوا ورته ورکړل شو. IMF د انټرنیشنل مانیټری فنډ پاکستان ته $1 مخکې نه ورکولو. هماغه ورځ چې د حمله وشو ما یو نفر ته وویل که IMF د امریکا پاکستان تقاضا ومنلو او ورته پیسې ورکړل، دا ثبوت کیږي چې پاکستان د الظواهری په ځای امریکایانو ته ښودلی ده. د هغه وخت اسناد موجود دي چې د اسلامي امارات پخواني امیر المؤمنین ملا عمر اخوند ویلي و چې درې میواد ته اسامه بن لادن تسلیمو، تاسو هلته کولی شئ چې محکمه یا هر څه په هغه ډول تاسو راسئ دی تسلیم سئ. خو تسلیم شئ کړی به یې وکړه، ولې امریکا وایي ونه مانه دا کار؟ نه، امریکا ته ضرورت نه دی، دی خو شړلی و کنه. په جنگ جهانی دوم امریکایانو روسانو افغانستان و قتل چې تاسو دا جرمنان چې په افغانستان کې دی دا مونږ ته تسلیم کړي، د افغانستان حکومت په هغه وخت کې هغوی ته تسلیم نه کړ، مګر په تضمین وغوښت دوی جرمني ته یې ولېږلو، خو دوی طالبان کولی شي چې هماغه ورځ بېرته پاکستان ته وشړي. خالدي صاحب، کله چې اسامه بن لادن په پاکستان کې په نښه شو، سره له دې چې دوی نړیوال ګواښ بله، هلته نړیوالو په چوکاټ کې امریکا د اسامه او القاعده په خاطر افغانستان ته راغی، ولې له پاکستان سره جدي برخورد ونه سو د اسامه په خاطر چالته و؟ هیچ کس نگفته که افغانا در نیویورک طیاره را پرواز داده، این خودشان میفهمن، کسای دیگه هم میفهمن، اما امریکایی هم نگفته. 19 نفر بود که 15 تایش سعودی بود، دو تای دیگه شام از مصر بود. چرا آقای اوتکی گپ بلند میکنه؟ اینو کسی ادعا نکرده. اسامه بن لادن میگه در افغانستان بود، کل دنیا میفهم، امریکا آورده بود، شب سعودی آورده، یا پولش هم یاد بودن افغانستان آورده بودن که با روسا بجنگه. اما اسامه بن لادن باز رفت افریقا رفت، اگه آقای اوته خبر نداره مال برش میگم، اسامه بن لادن از افغانستان رفت عراق، از عراق رفت سومالی،
در سومالیا بود. در اونجا حملات توریستی شد، سومالیا او را کشید. طالبا او را دعوت کردن آوردن در کابل. در افغانستان جای دادن. در افغانستان جای دادن. این اگه خبر نداری از من بشنو آقای اوتک. اسامه بن لادن از سومالیا طالبا دعوت کردن در کابل جای دادن. در افغانستان جای دادن. بنابراین طالبا مسئولیت دارن در مقابل دنیا. که چرا اسامه بن لادن و این 15 نفر که این تیارا را پرواز داده سعودی نفرای اسامه بن لادن بود. این میگه که زواهری را شاهدش بر ما بدین که کشته شده. او برادر بهترین شاهدی است که زواهری بخواد یک جای گپ بزنه. شما آقای اوتک برین این زواهری را پیدا کنین که گپ بزنین. آیا زنده است؟ اسامه بن لادن را برین پیدا کنین. خب معلوم است که کشته شده مرده. منطقی گپ بزنین راجع به این بگوین که امروز آقای علیزاده سوال میکنه امروز این گپ امی تروریسم بعد 21 سال چی واقع؟ ما تروریسم امروز میبینیم در کابل. چند روز پیش چیز کشته بم منفجر شد در هرات انفری کشته شد. تروریسم چند در مقابل سفارت روسیه بم کفید. این تروریسم است. در جایهای دیگه بم منفجر شد. این تروریسم است. این وجود داره. وجود داره از بین نرفته. این بر امریکا نیست. دل تهدف دا و چی یعنی من مظلوم یز من لمظلومیت استفاده که نریوال مظلوم دو اگر علیزه شد میگن در عراق اینجا چی امریکایی ها چی فایده کردن در افغانستان امریکایی ها بسیار فایده کردن عراق صدام حسین بزرگترین دشمن اسرائیل بود در تمام شرق میانه یک دشمن اول مصر بود دشمن دوم صدام حسین بود مصر را پسیفای کردن خلاص شد از دشمنی با اسرائیل دیگه نداره یگانه کسی که میتونست که سوریه را هم خود زدن تیکه تیکه کرده یگانه کسی که مونده صدام حسین بود که میتونست اسرائیل چلنج بده دولت چه از بین برده آل هرگز تا 100 سال دیگه نمیتونه اسرائیل چلنج بده آل سر پشت ایران گرفتن که ایران هم بزنند یعنی هیچ چلنج بر اسرائیل باقی نمانده آقای اوتک دلیل حمله بالای عراق امی بود که اسرائیل میخواست که دشمن خود از بین ببره سوریه را نابود کردن به خاطر که دشمن اسرائیل بود و آل سار ایران را گرفتن که بالایش حمله کنن به خاطر که دشمن اسرائیل هست دلیلش این دیگه در افغانستان ما اینجا تروریسم موجود بوده و هست ما همیال طالبا در اردوی خود گروپ چیز انتحاری ها را هنوز حفظ کردن این واقعیت هاییست که در وجود در افغانستان بر 21 سال معرض تروریسم بود و حال هم است تاسو دی صدام موضوع یاد کرد هم دغه صدام حسین دی امریکی په دفاع کې غواړي چې له ایران سره جنگ وکړي عملا جنگ یې وکړ ولی بالاخره همغه صدام چې ایران ته وایي چې له نقشې دي ورکوم خپله مستمره کیږي سمه ده علیزه صاحب دنیا بلک اند وایت نه دی تور او سپین دنیا سیاستتون ندی امریکی سیاست امریکی خارجی سیاست دوامدار نده حقا خپل آنی دورز اهداف متوجه ده یه ورز ده قاعده حمایت کوی پا افغانستان که دیروسان پا مقابل که آقا و خوال قایده نه خدا توریسی دلی و عربانو چه راسته و دلتا مگر پا بلا ورزی برسر مخالفت که هم در غل قایده که ان زواهری پا کابل که او اشتو پا سوریه که النصر جنبش شده چه در القایده جنبش ده در غیر حمایت کوی آقا ایت اصلاح ور کوی هم در البغدادی توب ده البغدادی خو اکسون این موجوده ویدیوگانی موجوده چه در امریکایان و سناتور مکین سر پو ترکیه که لیدن کتن کوله او ورطا میلیون دلار ور کرده البغدادی ده خراسان ده واتی کاله ده مشر ده داعش خراسان داعش مصر هم دا امریکایان میلیون دلار رو برده بود مگر پا بلا ورده چی برسر دعوی سیاستونه پا تکر که گیگی ویش نیگی پا باز که یاد سو چی که امریکا وای چی منگ زواهری و جلی خو ثبوت دیوران دی که یو چشه یا مخ که لغا باید ویدیو وای ثبوت
امریکا خو هغه وایي چې مو وجلې که هغه نه دی وجل شوی خبرې وکړي که نه چېرته چا سره وګوري که نه کوم خبرنګار سره که هغه خبرې وکړي خو بیا دوی ته په لاس ورځي چې فلاني ځای کې ده نه نه ضرور نه دی لکه چې پخوا په شلو کالو کې د غرو په غارونو کې کول اوس یې هم وکړي پاکستان په مقابل کې د اسامه له وژل کېدو وروسته باید څه سی وایي توقعات څه شي وه عالیزه سه پاکستان امریکا ته ډېر اهمیت لري پاکستان د امریکې په استراتیژیک په منطقه کې د هغې سپی دی یو داګې دی پاکستان یو اتومي هیواد دی پاکستان اتومي اصلحې د امریکې دپاره ډېر اهمیت لري چې هغه باید د دې افغانستان د همدغه جو بایدن څه ویلي وو که نه دې ویلي وو چې پاکستان مونږ ته سل بارې مور د افغانستان نه اهمیت لري ځکه چې پاکستان پر نفوذ هیواد دی پر نفوذ با نفوذ هیواد دی په عربي هیوادو کې پاکستان د پولیسو په وظیفه لري په بحرین کې د ټول پولیسو کې پاکستانیان دي په سعودي حکومت پاکستانیان ساتي لطفاً با چینل ما مشترک شوید.